حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دجال د راتلو پر وخت به فتنې زښته ډېرې شي، داسې لکه د نیمې شپې تیارې. ولې د نیمې شپې تیارې؟ د دې لپاره چې په نیمه شپه کې ته هیڅ شی نشي لیدی، او د همدې لپاره حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زیاتوي چې یو فرد به سهار مسلمان او ماښام یا شپې به کافر. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پر دوام وایي چې د فتنو په سر به فتنې راشي او هر فتنه به د بلې فتنې نه بتره وي. یو مثال در کوم، 10 کاله پخوا ژوند ته مو وګورئ، څومره سادګي وه، ګناوې څومره کمې وې، اما نن ورته پام وکړئ. 10 کاله پخوا به فحشا په پټو ځایونو کې یوازې محدودو خلکو کوله، خو نن په ټیک ټاک کې اکثریت په فحشا بوخت دي. د آدم علیه السلام د اولادې د پیدایښت نه د قیامت تر راتلو پورې د دجال نه بله ستره فتنه نشته. زما پوښتنه دا ده چې آیا فکر نه کوئ دجالي زمانه کې یاست؟ او که فکر کوئ د دجال راتګ ته وخت نږدې شوی، ستاسو تیاری ورته څه دی؟ آیا روژه تر ټولو ښه بهانه نه ده چې خپلې شلیدلې اړیکې بیرته د خپل رب سره رامنځته کړئ؟ ستاسو یې په اړه نظر څه دی؟ حتما راته ووایاست.